بیمار کلای په خیر وګرځي خبرونه ته ځنګړي ملما وخت را رسیدلې یو وړکې پکیج پاړه لرو په جن ګلوې نه دا و به ګرو بیرته براو کړو د افغانستان مشهور لیکوال او خبریال عبدالسمد لاډیر و پیژني خبریال او لیکوال عبدالسمد چې د افغانستان په غزنی ولایت کې زیږیدلی په کور دننه او بهر کې یو وټلې تلویزیونی څیره ده پروفیسور عبدالسمد په پښتو، دری، انګلیسی، اردو او ترکی ژبو خبري کولای شي او په همدې 15 ژبو یې شپږ کتابونه لیکلي د نړۍ د 12 هیوادونو ته د سیمینار ورکولو لپاره سفرونه کړي شغل عبدالسمد په سریلانکا، مالیزیا، ایران، پاکستان او ترکیه کې د ډاکټرا تر کچې زده کړې کړي ماشاءالله نام خدا قانون ځونکو خبريال او لیکوال عبدالسمد په نړۍ خبرونه کې د افغانستان ویار او زمونږ د سیمې وټلې سیره هغه څوک چې ستوري په شان په افغانستان کې ځلیدلی الله دې نه کموي سمد صاحب راځئ مهرباني السلام علیکم لومړی خو ډیره زیاته مننه چې راغلی کور مو ودان تاسو هم ډیره مننه چې تاسو موږ راوبللو دلته ستاسو د ټیم ټولو ته ډیره مننه او ډیر سلامونه علیکم السلام یعنی نشم ویلای هغه د انګریزانو خبره خپل فیلینګ نشم هغه کوله چې زه نن څومره خوشاله یم او خپل ډیر خوشاله یم ستاسو لکه دا نوم چې د اقبال دی او میوند نو دا ستاسو سره ښایي هم او زه ډیر خوشاله یم چې نن تاسو سره قربان ډیره زیاته مننه راتم دی ارڅنه مخکې پوښتنه مې اوڅه چمتو کړې دي او نن خدای پاک دا ما ته راک چې زله تاسو له زینې پوښتلې او پوښتم مسافر متخلص و ولې مو خپل تخلص چینج کړ تخلص خو ځکه چې ما ډېر سفرونه وکړو او ټول ژوند مې په سفر کې تیر کړو نو دا د سفر له ماول چې دا به وجه دا مسافر نو ما بالکل هغه لقب پرېښود اغه لقب چیست چې مسافرین ختمه شو مسافرین و اوس بیرته دغه دا تاثر لري دغه چې لقب نوم دا ډیر تاثر لري په انسان باندې حقیقت دی سمڅه په کلونه تاسو پر اسانوي کې کار کړی کسه په افغانستان کې دي څه دی افغانستان څخه بهر په واټونو کې دي ډېرې خاطرې بلري راځم په لو مې دي بیرونه دي رسانو کومه خاطرې پاړم کراته وای دا هیلت یو باندې ما تقریبا ټاپ ریټډ ټي وی شو یعنی ټولو سي هایست ټولو ډېر کتون کې پروګرامونه په ساده ژبه په اوتوي ټولو ډېر کتون کې پروګرامونه کړی دي ما تقریبا 200 پروګرام ما کړی دي نو ډیر خوشحالي خبره دا و چې کله د ماتول سیستات دا شو چې د ټولو هایست لیول باندې دی نو زه ډیر خوشاله سوم سخت خوشاله وم په غوار باندې بلکې ما دا ول چې زه به دا غ پریک دم بالکل دا شو پریک دم نو چې ډیر اته دا ټاپ ریټ ته بعد لغه بیا زه نور پسې تینګس وم نور مې داسې اغه سو دا ډاډه نه ډیر ښه شاید یو انسان چې ورک سره کم شو دا چې پاړه وا ته هیلت په باره کې ټول دغه د صحت په باره کې تقریبا د کروڑو د زندگی د ماج کتابونه لیکلي په دغه باندې اوغه پاړه برزو لومړی غوړم شخصي تاسو تراشم یو چا ویلی وای کله به چې سمات سه مسافر کده بیرته براته یو دوه درې وارې د مرګري او دوستان خپلوان ورته راغله چې ودرې سمات سه فلاني ملک نه راغله غده بیا مې خبر شو چې دا خو هفته زیو راځي دا هفته باندې باندې کوي موږ له خو ډېر وای تر څو موږ د کور د بیرته خپل کور کې وځو تر څو خبرې کوو سمات سه تلای بیرته بیا راغله تاسو ډاکټر راکړي او الوړې کچې مو په ایران او مالیزیا او نورې وادونو کې کړې دي ډاکټر تر کچې پورې ورسېدی
څنګه ناستې تلې تر اوسه په افغانستان کې پاتې استې؟ خبریالانو په نوم باندې ډېری هیوادوال لاړل، تاسو ولې ناستې تلې؟ دا چې تاسو کوم لوړ مقام په خبر نګارۍ کې لرئ، ټیټ ټیټ لاړل، تاسو ولې پاتې یاست؟ اوس تا مرکه ولله ده، دغه سره څه نومېد ولا خبر ورزشکار او ورزشکار سره. نو زه دا ځای مې لیدو چې باندې د سره ناستو، نو د ویل چې ته دلته را روان یې، موږ خو زه دورې ترکیې ته ځو یا بل ځای ته، نورو ممالکو ته موږ خوښ یو چې ولاړ شو. نو ما ورته وویل دغه ملک ته د قهرمانانو د ورزشکارانو د ټولو ضرورت ده، نو موږ چې دا ملک پرېږدو نو څوک په دې ملک کې پاتې کیږي نور؟ نو له دغه وجه باید موږ دا ملک ته خدمت وکړو، ځکه دا ملک چې ده دا د انسانانو چې ضرورت شته، بیا هغو انسانانو ته لکه زو ته چې. نو زه بیرته غواړم چې دلته یو ژوند پیل کړم او دلته یو خدمت وکړم. دا زموږ یو ویاړ ده. نو په دغه وجه باندې زه غواړم چې دلته همیشه لپاره چې له ما چې څه خدمت کیږي، بیا په دا اوس حالاتو کې، ځکه وخت حالاتو کې زه نه سوای حتی دلته په آزاد ګرځېدای نه سوای. نو اوس چې حالات دي، هغه حالات چې ووینم د حالاتو له وجې چې هم زه دلته غواړم چې خدمت وکړم او خلک راته اهمیت هم راکوي. نو دا وجه ده چې چېرته ماته څوک اهمیت راکوي او د خدمت یو لاره لیکه راته ښیي چې کولای شي چې یو رول ولرې په دغه کې، یو ګډون ولرې په دغه کښتۍ کې چې روان یو. نو ولې به یو سړی نه کوي؟ دا ډېر ضروري ده. ډېری عکسونه او د هغه هم چې لیدلې خپرونې، هغه کومې چې مخکې له دې چې خبر شو چې تاسو راځئ، یو څه م دغه وکړه، ښه سټایلش خپرولې هغه کله کله به موږ چې سودا اخیسته دي دوکان نه یا کراچۍ والا نغ نه، نو دوی به والا موږ ته ویل که بیادار ای سودا یې نه قسې نقه. اوس چې پوهېږي اوس موږ ته وایي سلکو کوکو چې کاکا وایي زړه کې زړه لاړې چې والا لکه چې زوړ شوې سپیګیره شوې. ښه خیر، داسې کار به وکړو سمد صاحب، یو دمه به واخلو، بعد له دمې نه بیا هم خپلې غورې او کیسو ته دمه ورکړو. سیده، زه به هیوادوالو ته ووایم که چېرته هغوی هم غواړي په دې خپرونه کې راسره واوسي، کولی شي چې په 0111-99-255-15 شمېره باندې له موږ سره اړیکه ونیسي او موږ ته مسیج راواستوي، موږ یې خدمت کیو. که زه مې سوالو پوښتم وخت ختم ده، بیا جواب پاتې کیږي. نو قدر منځونکو لاړ به شو د دمې په لورې. دا چې دمه ده چې موږ دلته کینو، نو دمې له برکته ناست یو، دمې ته زه بېرته راګرځو. ګرانو کتونکو، ښه راغلی نن له ما سره چې د اقبال میوند دی او زه ورسره یم په خپرونه کې. نو امید ده چې تاسو ذاتي سوالات شروع کړي، نور زه څه نسم ویلی. خدمتونکو، په ډېر روز روزاره مې ورته ویلی چې راځه دا خپرونه ته شروع کړه، داځې له چې بېرته له دب نه راغلو سمد صاحب ویلی چې څه مې کوئ ډېرې نانې کېږي. سمد صاحب محترم، زما یو بلې پوښتنې ته مې غواړم درته ووایي چې تاسو خو نړیواله کچه باندې په تلویزیونونو کې کار کړی، په دې سفر کې مو څو کاله تیر کړي دي، او دا رسنه تاسو د رسنۍ تاسو ته څومره ارزښت لري؟ ما تقریبا 40 کاله واتو. 40 کاله په الکترونیک او پرنټ میډیا کې. نو زما خپله پروډکشن هاوس و، خو
ډیر یو اهم رول لري میډیا رسنۍ ډیر اهم رول لري نو دا خو د یو ملک غټه یو سرمایه ده سی مقصد خلک پوسی د خلکو پوهنه ډیره ضروری ده کدا رسنۍ نه نو خلک خو اسیم هغه یو سړی وای وای جهالت ډیر ده نو او خلک خبر نه لس څه نو تیریږي نشو کولای صبر نشو کولای بالکل نو دا خو ډیر اهم رول لري رسنۍ ډیر اهم رول لري خو ما د صحت په بخش کې کړی دي په کرنٹ افیر کې مې دونه رول نه دی ادا کړی خو دا پنځلس شل کال وواتو نو ما ته خوند هم راکوي ډیر او ډیر خوښ یم چې مقصد خیر یو تاسو سره لکه اوس دغه سره مونږ به په دغه باندې تقریبا په دا بعد له وخته نو دا ټول ژوند چې ولو له دغه سره به د میډیا د خلکو سره د دې سره چې ما تعلقات وو ډیر ښه تعلقات وو خو مقصد او ښه هم یې خلک هم ښه هم یې او یو ډیر ښه رول لري ډیر اهم دی بالکل تاسو دوه شپېتو هیوادونو ته سفر کړی په دوه شپېتو هیوادونو کې مو کانفرنسونو کې ګډون کړی او ډېری هیوادونو کې مو خپرونې ورکړي دي کتابونه مو هم چاپ کړي دي پنځلس که شپاړس کتابه تاسو شپاړس کتاب لري دا ټول کتابونه هم تاسو د روغتیا پاک له باندې دي کومې ځانګړتیاوې دي دې کتابو کې دا کتابونه چې دي د ژوند د کړو وړو چې دي او چې څنګه یو سړی انسان کامیابی ته ورسیږي په ډپریشن باندې دي سټرس مینجمنټ او ډپریشن افسردګي په دې باندې دي او بل میټافیزیکس باندې او روانشناسي باندې نور دا چې څنګه یو انسان د خپل علاج وکړي دغسې یو کتاب دی چې خپل طریقه دا پخوانی طریقې چې ولې لکه اوس هربل میډیسن دی یعنی یا یونانی سایډ ده بیا دغه مراقبه میډیټیشن چې ورته وایي لغو چې څنګه سړی ګټه واخلي کوم کوم امراض کېدای شي هغسې نو په دغه باندې دي ټول کتابونه تقریبا د صحت په بخش کې دي ډېر ښه کولی شو دا کتابونه مثال مونږ په بازار په هغه کې پیدا کړو که داسې خاصو خاصو ځایو کې دي په فارسي کې ترجمه شوي دي یو ایرانی ترجمان د هغو ترجمه کړي او تاسو په کومه ژبه لیکلي ما خو په انګلیسي کې لیکلي بیا چې د اردو ته او بیا نورو ژبو ته چې مقصد دي په دغو کې ترجمه شوي دي او خلک ګټه ترې نه اخیستاسې خو دا ده چې آنلاین وي اوس خو چې دا دنیا بدله شوه اوس په دغه کتاب چې په لاس کې هغه دومره دغه نه لري لکه اوس په یو موبایل باندې یا په کمپیوټر کې چې خلک ډاکټر هم کوم هیواد کې کړی دا سریلانکا کې کولمبو یونیورسټي ما ته ډاکټر را کړی په بخش دی الټرناتیو میډیسن کې سوی تغذیه او فود او نیوټریشن کې یعنی سوی تغذیه کې سوی تغذیه کې کوم هیواد ډیر خوند راکاوه چې ورتلی وه د زړه خبره به نه درته کوم خو نورو ممالکو به درته ووایم نو نظر چې بیا زړه بیا به پرېږدو تر ټولو ښه چې د ملیشیا او په ایشیا کې ملیشیا او ترکیه زما ډېر خوښ ممالک دی او ډېر یې خوښوم نو اوس مې کور په ترکیه کې ده او ترکیه زموږ لپاره ډېر ښه ملک ده خو چې قانوني او درآمد ولري یو سړی نو ښه ده که نه یې هغه ناممکنې خبرې دي خو
پارځای کې مسجد ته پارځای کې د مختص کلچر ته مختص کلچر ده تقریبا نو په دې وجه باندې ډیر ښه ده خلک هم ښه خلک دي کار په چان نه لري مقصد ډیر نو ترکیه ډیر ښه ملک ماته ښکاري څو ودونه مو کړي دا خو دا خبره ده چې د دې حقیقت تر ته وایم یو واده لرم دې واده کې دونه وډار شوې او ولا هغه موږ اولاد هم نه لرو مقصد خدای مې یو واده مې ده خو اولاد هم نه لرو نو هغوی کې هغه دی څه نو ما ویل چې نه دا به بس هغوی ما ته ویل چې تاسو بل واده ضرور وکړي بلکې دا خپل پسې ګرځېده ما زه نه کوم زه خدای تعالی به چې دا هغه مهربانه ده دلته دا زما ټول خلک ما پسې لګیا چې ته بل واده وکړي خیر ډیر زیاته مننه سمه صاحب چې راغلې الله تعالی مو وساته الله تعالی دې اوږد عمر درکړي موږ سرمایه یاست قربان مننه قدرمنونکو دا ملګرو لدارمې بیرته راګرځو د باندې ټیم سره